په افغانستان کې د اشغال پر مهال د دغو بالونونو راز په څه کې و؟ خلک د دې بالونونو او ولاړو الوتکو په اړه بېلابېل نظرونه لري. ځینې وایي په دې بالونونو کې قوي جاسوسي کمرې لګول شوي. ځینې وایي په دې بالونونو کې د الوتکو لپاره د رادار سیستم لګول شوی دی. خو اصلاً د دې بالونونو دنده څه شی ده؟ که دا ومنو چې ښه دا بالونونه د رادار سیستم لپاره په هوا شوي دي، ښه بیا ولې په نورو هیوادونو کې له دا ډول بالونونو څخه د رادار سیستم لپاره استفاده نه کیږي؟ ښه که په دغو بالونونو کې لوی امنیتي کمرې نصب دي، نو بیا یې ولې په شتون سره په تیر کې د اشغال پر مهال د افغان مجاهدینو د بریدونو او فدایي موټر بمونو مخه نشول نیولی؟ حتی په هغو ورځو کې هم د بریدونو مخه ونه نیول شوه چې فدایي ځوانانو په کابل کې د امریکا او CIA په دفترونو بریدونه ترسره کوله. خو په حقیقت کې دا بالونه هم نه دي. دیو ته په نظامي اصطلاح کې جلینس وایي چې د جوینټ لینډ اټیک کریس میسلی الیویټډ نیټډ سنسور سیستم مخفف د نوم اخیستل کیږي. لکه څنګه چې له نوم څخه ښکاري داسې معلومیږي چې له جلینس بالونونو څخه د لرې واټن ویشتونکو توغندیو د خنثی کېدو په موخه کار اخیستل کیږي. د لومړي ځل لپاره په 1998 میلادي کال کې د رایټ ایم ټي کم لخوا اختراع شوی چې 24 متره پلنوالی او 20 متره اوږدوالی او 3200 کیلوګرامه وزن لري. د معلوماتو له مخې دغه ډول بالونونه د بحر له سطحې څخه 10,000 کیلومتره پورته نصبېږي چې کولی شي د مقابل لوري توغندي، ټانګونه، الوتکې او چورلکې په 24 ساعتونو کې د یوې میاشتې لپاره د 340 میلو په فاصله کې وپیژني او تعقیب کړي. او دغه راز معلومات د نظامی عملیاتو مرکزی سیستم ته لیږدوي چې له غذای څخه د توغندیو سیټ سیستم لاري چې د امریکا پر مخللی ماډل پیټریوټ دی کولی شي د مقابل لوري توغندي مخکې له دې چې هدف ته ورسیږي له منځه یوسي. هغه څه چې خورا په زړه پورې او د نه منلو وړ دي هغه دا چې د یو جلینس د جوړولو لګښت قیمت په لومړی وختونو کې 115 میلیونه ډالر وو چې اوس مهالي نظر جوړښت او کار ته قیمت هم تغییر لري. خو دا چې په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو د دې سیستم له نصبولو څخه هدف څه و، شاید ځینې فکر وکړي چې د هغې دعوې په اساس دا سیستم په افغانستان کې نصب شوی و چې موږ د افغانستان خلک په اصطلاح له تورستانو څخه ساتو. خو نه، دا نور ټولې دعوې دروغ وي، بلکې کولی شول په دې سیستم سره ټول افغانستان هم نابود کړي. مګر څه ډول؟ امریکا دغه سیستمونه په افغانستان کې د روسي او چین د توغندیو د شنډولو او له بینه وړلو په موخه نصب کړي وو. نو حیرانېږئ مه که د روسي، چین او امریکا ترمنځ احتمالي جګړه شوې وای او روسي په خپلو اټومي توغندیو سره افغانستان په نښه کړی وای، که امریکا په دې کامیابه شوې هم وای چې د روسي ټول توغندي په هوا کې له منځه وړي وای، خو بیا به هم د افغانستان نیمایي خلک د اټومي بمونو د یورانیمو د وړانګو له امله مړه شوي وو چې اروپایي هیوادونه او امریکا هیڅ کله هم د قربانۍ ته چمتو نه دي. بله پوښتنه دا ده چې امریکا خپل د توغندیو ضد سیستمونه چیرته پټ کړي وو چې غوښتلي د چین او روسي د اټومي توغندیو د ویجاړولو لپاره یې وکاروي؟ ځواب یې ساده دی. امریکا د افغانستان په ډیریو لویو پوځي اډو کې خپل دغه توغندي نصب او پټ کړي وو چې نه یوازې په کابل بلکې په ډیرو ولایتونو کې هم دغه ډول بالونونه ورته نصب کړي وو. نو باید په دې پوه شو چې امریکا د خپلو دښمنانو چین، روسي، شمالي کوریا او نورو دښمنانو پر خلاف له افغانستان څخه د یوه دفاعي دیوال په څیر استفاده کوله او په دې سره یې په نورو سیمو کې د جګړې مخه نیولې وه او په افغانستان کې د خپلو دښمنانو لپاره کمین نیولی وو چې د افغانستان خلک یې د ډال په توګه کارول. خو دا چې د امریکا پلانونه ډیر او غوښتل یې د ډیرې مودې لپاره په سیمه کې پاتې شي او د خپلو دښمنانو په خلاف له دې څخه استفاده وکړي، خو د افغانستان ناستیلو شازلمیو ورته د سر په کاسه کې په اوبو ورکولو سره ټول پلانونه ناکام او له خپلو داخلي ګوډاګیو سره یو ځای په شرمنده ډول له افغانستان څخه ووتل. رب تعالی دې په دې لاره کې د تللیو شازلمیو قرباني منظوره او د غازیانو غزاوې قبولې کړي.